او وسوسو کې مبتلا مې روزه ماته وکړو لکه یتیم تنها تنها مې روزه ماته وکړو او وسوسو کې مبتلا مې روزه ماته وکړو لکه یتیم تنها تنها مې روزه ماته وکړو ستا منتظر ما ستا لارو ته مې ډیرو قتل ستا منتظر ما ستا لارو ته مې ډیرو قتل د درد په غېږ کې په جړا مې روزه ماته وکړو دغه مې وسو دو کجوری میں زکات کے ورکڑے ارمان میں غرے کڑلو بیا میں رو جماعت اوکڑو وے دا چا لقستا میں برداشت کر ناروا دا ہجر دا چا لقستا میں برداشت کر ناروا دا ہجر دا چا لقستا پا خندا میں رو جماعت اوکڑو مرگے درا شیع جانان استا لنو ما بغیر کا پشمنے میں اوکڑو یا میں رو جماعت اوکڑو استا پا یو خلو میں دا عمر تن دا ما تکڑلا ستا په یوه خوله مې د عمر تنده ماته کړله لکه مثال واخله چې دا مې روژه ماته وکړو د خپل تاریخ باب کې مې نوې اضافه وکړله د خپل تاریخ باب کې مې نوې اضافه وکړله بانګ په بلال او په بدا مې روژه ماته وکړو په وسوسو کې مبتلا مې روژه ماته وکړو لکه یتیم تنها تنها مې روژه ماته وکړو.